بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر سټوډنټس السلام علیکم. ویلکم ټو IMS لرنرز. د خیبر پختونخوا ټیکسٹ بک بورڈ پشاور اردو جماعت چهرم ټیسٹ ایڈیشن نصاب 2020 کے مطابق د سلورم کلاس سټوډنټانو مونږه نن تاسو ته بیا په اردو کلاس کې حاضر یو چې ډیر وخت بعد مکملاویږي چې مصروفیت لږ سی واو د وجې مونږ تاسو لا نیکسٹ ویډیو نو درکړي. راځو چې کوم زمونږ اردو بوک ته سبق نمبر 3 هغه باندې تاسو لا داغه سبق درکو. سبق نمبر 3 به موږ تاسو ته وړاندې کوو. را به شي پیج نمبر 13 طرف ته به شي په اردو بوک کې او سبق نمبر 3 دی داغي نوم دی مثالی معلم. مثالی څه ته وایي چې داغي مثال نوي مطلب دا غسیز مثال موږ خلکو لور کو یا اغسیز ته منګورو هغه مطابق موږ ځان امپروف کوو هغه طرف ته موږ ځان جوړو. معلم استاد ته وایي یا پڑھانے والا. نو بدی لیسن کې بدی سبق کې به موږ د استاد باره کې وایو او مثالی معلم څوک دی او داغه کې کم کم خبرې دي هغه ټول به وایو ډیسکس کوو. پهلنې ګور حاصلات تعلم دی دا هغه اسلو د پوینټس دي دا تاسو ریډ کولی شئ د سټوډنټس لپاره دي. فرست راځي سوچ اور بتائے سوچ کوي او موږ ته وایي څنګه تاسو ته پته ده د سبق په سٹارټ کې سوچ اور بتائے راځي نو دغه شان په لیسن 3 کې موږ سره دا راکړی دی. دغه شان په سبق نمبر 3 کې موږ سره سوچ اور بتائے راغلی. پهلنې وایي رحمت للعالمین سے کیا مراد ہے. وایي رحمت للعالمین نه څه مراد دی. رحمت للعالمین نه دا مراد دی چې د ټول دنیا د پاره د ټول عالم د پاره رحمت. صحیح ده کنه. دا پوینټس نوٹ کولای شي. بیا دویم پوینٹ ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ایک خوبی بتائے. وای د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو خوبی مونږ ته وای. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو خوبیان ډیر زیات وي خو یو خوبی دا و چې همیشه به رښتیا ویلو دین علاوه امانتدارو. صحیح ده کنه. نو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوبیان دي تاسو دي ته جواب ورکولای شئ. نیکسٹ وی کې آپ جانتے ہیں آیا تاسو ته پته شته بدی کی پوائنٹ ڈسکس کرے. جس شخص نے اسلام قبول کر کے حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اسلام کی حالت میں دیکھا ہو اور وہ ایمان کی حالت میں فوت بھی ہوا ہو اسے صحابی کہتے ہیں. وی آیا تاسو ته پته شته چې کم کس د اسلام مطلب یو کم کس اسلام قبول کړی وي او هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اسلام په حالت کې لیدلی وي او ایمان حالت کې هغه بیا وفات شوی وي نو هغه کس ته سوی صحابي. ٹھیک ده دا انفارمیشن تاسو له درکړو. را به شو ګره پیج نمبر 14 طرف تراشي بدی کې موږ سره مثالی معلم دا سبق موجود دی. پهلنې راځي تلفظ کې د دې ټکو تلفظ د کول دي مطلب دا ټکی به موږ څه طریقې سره ادا کوو. وحی اقرا مختصر نفع بخش غسل تشبیه عیب د دې صرف تلفظ د کول دي. صحیح ده. لاندې سبق تراشی ګوره حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی دیواریں اٹھاتے ہوئے دعا کی تھی. وای حضرت ابراہیم علیہ السلام د بیت الله چې کوم دیوالونه صحیح ده هغه چې کله خېجول نو دا دعا یې کړې و اے رب ان لوگوں میں خود انہی کی قوم میں سے ایک ایسا رسول بھیج دیجئے جو انہیں تیری آیات سنائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام چې کله دغه بیت الله دیوارونه خېجول نو دا دعا کړې و چې اے ربا بدی خلکو کې د بدی قوم کې داس یو رسول دوی ته راولېږه چې هغه د دې آیاتونه اوري. صحیح ده کنه. ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دے او دوی له د کتاب او د حکمت تعلیم ورکا چې مطلب دوی له د کتاب او د حکمت تعلیم ورکړي. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا قبول ہوئی اور انہی کی اولاد میں سے حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی بن کر آئے. نو د حضرت ابراہیم علیہ السلام دغه دعا قبول شو او په دوی کې د په اولاد کې مطلب د دوی په اولاد کې حضرت محمد صلی الله علیہ وسلم خاتم النبیین اخرنے نبی را لے. صحیح ہے کنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو پہلی وحی نازل ہوئی اس کا لفظ اقرا یعنی پڑھتا اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندې چې کوم پہله نه وحی نازل شو دا غي لفظ داو اقرا مطلب یعنی پڑھ وایا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم و تربیت کے ذریعے سے انسانوں کی زندگی میں ایسی تبدیلی لائے کہ تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی. او هغې نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تعلیم او په تربیت په ذریعہ باندې د انسانانو په زندگی کې داسې یو تبدیلی داسې چینجز راوستل چې هغه کې مطلب چې په تاریخ کې د هغې مثال نه ملاویږي. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے اصول آج بھی مؤثر ہے. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو موقع باندې فرمایل چې مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا زه معلم را لېږلی شوی ما. صحیح ده کنه. استاد پڑھانے والا او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تعلیم اصول هغه اوس هم مؤثر دي ژوندي دي مطلب ډېر ښایسته اصول د تعلیم ورکولو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم میں ایک خاص بات یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو نہایت صاف اور واضح ہوتی. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تعلیم یو خاص خبره دا هم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم گفتگو هغه ډیره صاف او واضح و
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तसर और जामे बात करते, पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तसर और जामे खबर कोला। मुख्तसर मतलब शॉर्ट और जामे چې هغې की वजाहत बډېرو मतलब هغې की با वजन से वाव अल्फाज कम मगर पर असर होते چې کله به خبرې کولې الفاظ به کم استعمالول خو هغه خبرې به پر اثر وي هغې کې به اثر پروت مثلا آپ صلی الله علیه وسلم نے فرمایا مثال لاندې ورکړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل مثالونه لاندې ورکړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل پهلنې ده بهترین علم وہ ہے جو نفع بخش ہو بهترین علم هغه ده چې هغه نفع بخش وي مطلب فائدہ پکې وي صحیح ده چې هغه کې نفع پراته وي خسته خبرې وي دویم ده اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے برنے ہاتھ دلاندی ہاتھ نہ بہتر دے برنی ہاتھ سے مطلب دے اوپر والے ورکے والا صحیح ده کنه څوک چې ورکه کوي څوک چې زکات ورکوي څوک چې صدقه ورکوي د لاندینی هات نه بهتر دی صحیح ده چې څوک زکات ورکوي صدقه ورکوي لاندینی هات نه بهتر دی لاندې مطلب چې څوک خیرات علی څوک چې سوال کوي څوک چې لاس نیسي دغه نه ورکړي والا هات لاس بهتر دی और درم چې کوم پوینټ دی خدا کی قسم وہ مومن نہیں جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہو وای د الله قسم د خدا قسم چې هغه مؤمن نه دی چې دغه پړوسی دغه ګاونډي دغه د شر نه محفوظه نه وي دا خبرې کړې وي ټیک شو بیا وګورئ دا پکچر تاسو لور کړی دا خانه کعبه پکچر دی صحیح ده دلته تاسو ته شو کړی دی نیکسٹ راځي ټهره اور بتائے ودرېږئ او موږ ته ووایي مطلب د سبق دوران کې سټاپ شي یو ځل موږ ته ووایي پہلی وحی کا پہلا لفظ کیا تھا د پہلنی وحی پہلنی لفظ اقرا دویم دی آپ صلی الله علیه وسلم نے صحابی کو کھانا کھانے کے کیا آداب بتائے پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابی ته د خوراک کولو څه آداب ویلي دي څه آداب ورته ویلو نو هغه خبرې دلته د ډیسکس شوې دي د دې جواب تاسو له د دینه بعد در کوم ځکه چې دا سبق مونږه ریډ کړی لانه دي آپ صلی الله علیه وسلم کے لہجے میں محبت اور دل سوزی ہوتی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لهجه کې به محبت او دل سوزی بو مطلب خلق به ځان ته یو قسم نه راخل دا الفاظ او دا خبرو आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मीठी बातें करते जो दिल पर असर करते और सुनने वाला अमल के लिए तैयार हो जाता पैगम्बर صلی الله علیه وسلم خوږی خوږی خسته خسته خبرې کولې چې پس لبانی بلګې دي ځل کې به اثر پیدا کولو او چا چې باورېدلی هغه عمل کولو ته تیارې دو आप صلی الله علیه وسلم کبھی ایسی بات نہیں کرتے تھے جس سے کسی کو تکلیف پہنچے اور اسے غصہ آئے پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله داسې خبره نه کوله مطلب چې هغه نه بچاته تکلیف او هغه له غصه راتله ایک دفعہ ایک صحابی کانا کا رہے تھے کانا یو ځل یو صحابی خوراک کول روټۍ خوړله کھانے کا انداز مناسب نہیں تھا کبھی ہاتھ پلیٹ کے ایک حصے پر پڑتا اور کبھی دوسرے حصے پر د خوراک انداز داسې مناسب نو ټیک نو کله به لاس مطلب پلیٹ یو حصے ته وړلو بل مخې ته به وړلو کله به بل نړۍ روچته ولا کله بل صحیح ده کنه آپ صلی الله علیه وسلم نے یہ منظر دیکھا تو فرمایا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دا منظر ولیدلو د خوراک نو وی فرمایل جب تم کھانا کھاؤ تو بسم الله پڑھ لیا کرو دائیں ہاتھ سے کھاؤ اور اپنی طرف سے کھایا کرو دا درې خبرې ورته وکړي صحیح ده چې کله تاسو خوراک کوئ پہله بسم الله وای او بیا خطر مطلب په خلاص باندې خوري او خپل مخې نه خوري نو د دې جواب د دې پوینټ جواب دا دی صحیح ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابي ته ویل چې کله تاسو خوراک کوئ بسم الله وای په خلاص خوري او خپل طرف نه خوري ٹھیک شو را به شو ورپسې نیکسٹ پیج ته ورپسې راځو نیکسٹ پیج طرف ته پیج نمبر 15 طرف ته را به شي 15 پیج باندې وګورئ باقي چې کوم لیسن دی اور حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سوال و جواب کے ذریعے سے بھی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دین کی تعلیم دیتے او دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سوال او جواب په ذریعہ به هم صحابه ولا د دین تعلیم ورکولو مطلب سوال جواب به کول او نه به تاسو کول ایک مرتبہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ تم میں سے کسی کے گھر کے آگے نہر بہ رہی ہو اور وہ روزانہ 5 مرتبہ اس میں غسل کرے تو کیا اس کے بدن پر میل باقی رہے گا یو ځل صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم ته پوښتنه وکړه چې پتا سو کې د چا د کور مخې ته مطلب یو نهر بهيږي او هغه روزانه په کې 15 مرتبه غسل کوي نو آیا د په بدن بس ګندګي پاتې شي صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم نے جواب دیا کہ اے اللہ کے رسول صلی الله علیه وسلم اس پر ذرا بھی میل باقی نہیں رہے گا صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم ویل جواب ورکو چې اے د الله رسول باغی په بدن باندې با اس مطلب ګندګي نه پاتې کیږي زیبا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہی حال 5 نمازوں کا ہے کہ اللہ ان کے ذریعے سے گناہوں کو مٹا دیتا ہے پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې دا حال د 5 منځونو هم دی چې الله د دې په ذریعہ ګناهونه سکی ختمي وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوال جواب هم کولو دین علاوه مثالونه به ورکول مثالونه به خلق په یول صحابه به یول بیا نیکسٹ پیراگراف کے راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات اپنی بات کو اچھی طرح سمجھانے اور واضح کرنے کے لیے ہاتھ کے اشاروں سے مدد لیتے او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بعض اوقات خپل خبره صحیح طریقې سره سمجھاولو د پاره او واضح کولو د پاره مطلب د لاس اشارو سره به هغه نه به هلپ غستو لاس اشارو باندې به خلق ویول اس طرح بات اچھی طرح ذہن نشین ہو جاتی او د وجبه خبره صحیح طریقې سره په مائنڈ کې کېناستله په ذهن کې ایک بار ایک صحابی نے صلی الله علیه وسلم سے پوچھا کہ میرے لیے کون سی چیز سب سے زیادہ خطرناک ہے یو ځل یو صحابی آپ صلی الله علیه وسلم نه تاسو وکړو چې زمنګ د پاره زما د پاره کوم چیز ډیر زیات خطرناک دی آپ صلی الله علیه وسلم نے اپنی زبان کو پکڑ کر فرمایا
یہ زبان सबसे زیاده خطرناک ہے. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل ژبه ونیوله او وی فرمایل چې دا ژبه دا زبان دا د ټولو نه زیات خطرناک دی. اس بات کا مطلب یہ ہے کہ گفتگو میں احتیاط سے کام لینا چاہیے. اور د دې خبرې مطلب دا دی چې په خبرو کې د احتیاط نه کار اخیستل دي. اگر हम बुरी बातें करेंगे तो इससे हमें दुनिया में भी नुकसान पहुंचेगा और आखिरत में भी नाकामी का सामना करना पड़ेगा. او کو چېرې مونږ دغه مطلب خراب خبرې کوو صحیح خبرې نه کوو نو مونږ سره د دې په وجه مونږ دنیا کې هم نقصان ملاويږي او په آخرت کې هم مونږ ته ناکامي سره ناکامي سره به مونږ سره مخامخ کیږو. نیکسٹ ایور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ایسی چیزوں سے تشبیہ دیتے جن سے لوگ واقف ہوتے. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب اکثر به داسې سيزونو له تشبیه ورکوله سيزونو سره چې هغه به خلک پیژندل هغه نه به خلک واقف وو. مثلا آپ صلی الله علیه وسلم نے ایک موقع پر فرمایا صحیح ده مثال ورکړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو موقع باندې فرمایل مومن کا آئینه ہے. مومن چې د مومن آئینه دی شیشه آئینه څه ته وایي شیشه صحیح ده لکه شیشه ته چې ته ودرېږې کنه نو ستا هغه تصویر هغه ایمیج او هغه شان ښیي چې څنګه یي تا ته ښیي چې کوم ځای مخ دې څخاوي سترګه کې دې څه پرېوتي وغیره ټول معلومات تعالی آئینه درکوي. نو مومن آئینه دی ٹھیک ده دا مثال یې ورکړی دی. ګوره اس بات کا مقصد غیبت سے منع کرنا تھا کیونکہ آئینہ صرف اس وقت عیب ظاہر کرتا ہے جب آدمی آئینے کے سامنے ہو صحیح ده او د دې خبرې مقصد دا و چې غیبت نه منع کولو ځکه چې مطلب چې شیشه هغه وخت ځان ښیي څوک چې د مخې ته ولاړ وي مقصد ښیي که نه هغه عیب ظاهروي چې کوم دغه کس د شیشې مخې ته ولاړ وي. آئینہ کبھی ایک بندے کی خامیاں دوسرے لوگوں کو نہیں بتاتا او دغه شیشه دغه آئینه مطلب د یو کس خامی صحیح ده هغه بل کس ته نه ښیي ولې چونکې هغه تا ته بالکل سیم ټو سیم خپل فیس ښیي خپل شکل ښیي خپل تصویر ښیي. نو دا خسته مثال ورکړی دی. نیکسٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موقع کے مطابق بات کرتے اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د موقع مطابق خبریں کولی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن باتوں کی تعلیم دوسروں کو دیتے تھے خود بھی انہی پر عمل کر کے دکھاتے تھے. اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چې کوم خبرو تعلیم به نور لور کولو هغه به هم مطلب اذان کې راوستو په هغه باندې به عمل کولو خلکو ته به خودل. بلا شبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مثالی معلم تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے صحیح ده کنه. او دې کې هیڅ شک نشته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو مثالی معلم او استاد او مثال نشته صحیح ده. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم سیرت یې زمونږ لپاره بهترین نمونه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم ژوندۍ ده هغه زمونږ لپاره بهترین نمونه ده مطلب زمونږ لپاره یو آیډیال ټیک ده کنه زمونږ ګریټ لیډر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم صحیح ده او هغه زمونږ لپاره بهترین نمونه ده. موږ هم پکار دي چې هغه کوم کارونه کړي دي کوم موږ په ځان کې راولو ٹھیک شو. نیکسٹ وہی ہم نے سیکھا موږ څه زده کړل بدی سبق کې پهلنی خبره کوي آپ صلی الله علیه وسلم واضح مختصر اور جامع بات کرتے. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به همیشه مطلب واضح خبره کوله مختصر به کوله او جامع خبره به کوله چې باغی کې به وزن هغه به ډیر زیات وزنی و. دویمه خبره کوي آپ صلی الله علیه وسلم نرمی شفقت اور محبت سے سمجھاتے. پیغمبر صلی الله علیه وسلم با نرمی سره شفقت سره محبت سره به خلق په یو. دریم دی آسان مثالوں اور ہاتھ کے اشاروں سے بات ذہن نشین کراتے صحیح ده. آسان مثالوں سره او ہاتھ اشاروں سره د لاس اشاروں سره به هغه بات د خلکو په ذهن کې اچول. نو ګوره دا یو خبرې وي ښه کارونه دا سیزونه موږ به دې لیسن کې زده کړل ټیک شو. نو دا موږ سره چې کوم سبق نمبر 3 مثالی معلم موږ د هغې سبق تاسو ته درکړو صحیح ده. بیا چې ویډیو لنډی کېږي انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به بیا چې کوم د دې ایکسرسایز دی مشق دی مطلب هغه به تاسو ته وړاندې کوو او دغه شان چې کوم نور سبقونه دي هغه هم تاسو له په وړاندې بوزو دي نه علاوه نور چې کوم بکس دي هغه به هم تاسو له درکوو. او امپورټنټ خبره دا راځي چې ټیسټونه را روان دي پوسټونه راغلي دي صحیح ده. نو تاسو هغې دپاره خپله سټډي کنټینیو ساتئ. مې بي تاسو اختر نه بعد رمضان نه بعد تاسو اختر نه بعد ټیسټ کنډکټ شي نو هغې مطابق تاسو خپل سټډي برابر ساتئ ځان ته ریډي کړئ چې کوم سی ټي پی ایس ټي پی ټي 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 ډي ایم وغیرہ ټول پوسټونه راغلي دي نو خپل سټرګل کنټینیو ساتئ ټول بکس ورته ګورئ صحیح ده. جنرل نالج جنرل ساينس دې نه علاوه چې کوم پاکستان سټډیز د اسلامیات ته میتھس ته انګلیش ته د پیډاګوجي دا ټول سبجیکټ کور کړئ ځان ته اوس نه ریډي کړئ صحیح ده چې خپل مارکس والی. انشاءالله نیکسټ ویډیو کې ملاقات کوو. تھینکس فار واچینګ. موږ لره کې اجازه. الله حافظ.